اكيد جامعه تاسوس وان اندر خپويګي زمزو سپورتس مين زم سپورتس کو چې څنګه زره خپل ځان خیال ساتم تاسې چې کومل سپورتس کی اپ خپل ځان خیال ساتي کا بار لحاظ سے خو خوراک بکی هر هغه کار نه ځان ساتي چې هغه اثر هغه په سپورتس باندې کوي دا سپینې جنډې چې ماشومان نیسلی دي دا دا من جنډه ده د دې حوالې سره زه خبره کول غواړم نن په دې پښتونخوا کې تاسو وګورئ په مختلفو ضلعو کې امن مارچ کېږي په مختلفو چوکونو کې امن مظاهرې کېږي دا ولې دا وجه څه ده دا پښتنو دا 45 کاله مخکې زموږ مشرانو به دا خبره کوله چې دا جنگ زمانه دی دا جنگ زما د خاورې نه دی د جنگ له خواله مه ورځئ د اور لکه تاسو خواله لړئ نو دا اور دی او که دا ولګېدو نو دا به ګورئ بیا خورېږي دا داسې نه ده چې دا په افغانستان باندې راغله نو پېښور پکې نه په ارام کېږي نه که په یاروسین کې اور ولګي د دې اثر به په یعقوبی باندې نو دې جنگ له خواله مه ورځئ دا جنگ زموږ نه دی دا جنگ د امریکې او د روس دی دا د کمیونیزم او کپیټالیزم جنگ دی دغه وخت کې زموږ خپل پښتانه تربورانو هغې به دا پروپیګنډې کولې چې دا د روسیانو ملګري دي دا د هندوستان ملګري دي او چا به وي دا د امریکایانو ملګري دي نن راشه وګوره 45 کاله تیر شو نن موږ کوم ځای ولاړو زموږ معیشت تباه شو زموږ کاروبارونه ودرېدل زموږ بېروزګاري اسمان سره خبرې کی تاسو راشه وګورئ د شهیدانو سیرې زموږ په مقبرو کې خطرې دي زموږ میندې خویندې د خپلو شهیدانو باندې الټه پرتې دي څومره میندې خویندې کونډې شوې دا پښتنو 45 کاله مخکې چې زموږ مشرانو کومه خبره کړې وه نن ټول که هغه ارت ما سره تعلق ساتي که هغه نون لیک دی که هغه پیپل پارټي ده که هغه بل جومات دی که بل جومات دی ټولو دا ووایي چې دا جنګ زموږ نه و دا جنګ پردي و او دې جنګ کې سراسر تاوان چې و دا د پښتنو او نن ته وګوره نن ته وګوره د هغې اثرات دا د پښتنو د هرې حجرې ته ورسېدل هرې کوڅې ته ورسېدل او هر کور ته ورسېدل پښتنو نن جنګ دا نه دی چې په ټوپک دې وژني په ګولۍ دې وژني په بارود دې وژني نه نن یې د منشیات را پرېښې دي ته وګوره ستا منشیات چې دي دا څومره په کلو تو خرڅېږي کم داسې کور نشته چې ته ونه رسېدل کم داسې تعلیمي اداره نشته چې ته ونه رسېدل هر ځای کې عام دي هر ځای کې کلو خرڅېږي دا هم یو سوچ سبزي منصوبې د لاندې کېږي پښتنو دا ستاسو ذمواري ده د دې خبرو نه به ځان ساتو هر هغه چا سره به کېنو چې یو سوچ لري چې یو مایند سیټ لري هر هغه چا نه به ځان ساتو چې چا کې د ټوپک کلچر وي چا کې د منشیاتو سوچ وي د هر هغه محفل نه به ځان ساتو هو خلکو سره به کېنو خپل مایند سیټ به بدلو خپل سوچ به بدلو زما ماشین زما رونو زما همزولو دغه یو څو خبرې وي که چې واوالې پکې شوي او که څه کمې پکې شوي ما څه غواړم او دغه شان چې دا ان شاء الله.